اسانن دا اور کیا ته چس پی نخله خره اسانن دا اور کیا ته چس پی نخله خره دوا کلا با جوړه درې کلا بزړه
لکه د سپور باندې بدن وسوځوم وای وای وکلا بجاله وکلا بجاله یا آسان نه دا اور کیا چسپنا وکلا بجاله وکلا بجاله وکلا بجاله وکلا بجاله